السلام علیکم ویلکم ټو شاهین کمال یوټیوب چینل. نن ما زه تاسو ته یو داسې کمپنۍ باره کې خبره کوم چې هغه اوس د هغې څه فون چې کوم دی نو دا به اوس پاکستان کې لانچ کېږي. زه خبره کوم د الکاټل کمپنۍ. الکاټل چې کوم دی زه تاسو ته د دې اول لږه هسټري ووایم. دا چې کوم دی دا د فرانس کمپنۍ ده. د دې چې کوم دی چې کوم فاونډر و هغه د فرانس و، هیډ کوارټر هم فرانس کې و. او دا چې کوم دی 2004 کې دا سټارټ شوي وه. او دا چې کوم دی په شیرز باندې سټارټ لکه دا دی دغه سره شیرز و. ټي سی ایل چې کوم دی نو دا یو کمپنۍ ده، یو ملټي نیشنل الکترانیک کمپنۍ ده د چاینایي سره په شیر باندې. اوس چې کوم د دې اونر دی نو دا ټي سی ایل والي دی او د هغه دی نوکیا واله. نو د دې اوس څه یو دوه فونز دي دا به اوس لانچ کېږي او افیشیلي لا نه دي لانچ شوي، خو د دې سپیسیفیکیشن او پرایس چې کوم دی نو دا اوس یو لیک شوي و راغلي دي. نو هغې باره کې زه تاسو ته وایم. نو لومړی چې کوم دی نو د الکاټل چې کوم فون به لانچ کېږي نو دا الکاټل 1S چې کوم دی نو 2020 دا به لانچ کېږي. د دې چې کوم ډسپلی ده، ډسپلی خبره وکړو نو د دې ډسپلی چې کوم ده نو دا 6.2 انچ چې کوم دی نو فول ایچ ډي پلس آی پی ایس ډسپلی دی. بل د دې چې کوم سکرین ټو بورډ ریشو ده نو دا چې کوم ده نو 81.6% سکرین ټو بورډ ریشو ده او 720p چې کوم دی نو د دې ریزولوشن دی. د پلیټ فارم خبره وکړو دا به چې کوم دی نو انډروید 10 سره راځي او په دې کې چې کوم چپسیټ لګېدلی دی دا میډیا ټیک هیلیو P22 چپسیټ په دې کې لګېدلی دی. او د دې کوم پروسیسر دی نو دا اوکټا کور پروسیسر دی. 1.8 ګیګا هرټز کې هم دی د اوکټا کور د دې پروسیسر په دې کې لګېدلی دی. اوس به چې کوم دی نو د میموري خبره وکړو نو دې کې چې کوم دی نو 3 GB ریم دی، 32 GB میموري ده. دې کې بس دا یو ویریانټ دی دا به لانچ کېږي. اوس چې کوم دی نو د کیمرې ته راشو. د کیمرې خبره وکړو نو دې کې ټریپل کیمرا سیټ اپ دی. چې کوم مینه کیمرا ده نو هغه چې کوم ده نو 13 میګا پکسل مین کیمرا ده، وایډ انګل 5 میګا پکسل چې کوم ده نو دې کې الټرا وایډ انګل کیمرا ده او 3 میګا پکسل چې کوم ده نو 2 میګا پکسل چې کوم ده نو دې کې مایکرو لینز لګېدلی دی. اوس به د سیلفي خبره وکړو نو سیلفي چې کوم ده نو دې کې 5 میګا پکسل چې کوم ده نو دې کې سیلفي لګېدلی ده پر فرنټ کیمرا چې کوم ده. او اوس د ویډیو کوالټي خبره وکړو نو دې باندې تاسو چې کوم دی 720p چې کوم دی 1080p پورې چې کوم دی نو تاسو دې کې ویډیو چې کوم دی نو دا ریکارډ کولی شئ. اوس د ساوند خبره وکړو نو دې کې چې کوم دی نو لاؤډ سپیکر لګېدلی دی. دې کې دوه چې کوم دی نو دوه سپیکر لګېدلي، ډوول سپیکر چې کوم دی نو په دې کې لګېدلی دی. نو دا هم دلته کې چې کوم دی دا ډېره یو ښه خبره ده چې په دې کم پرایس کې چې کوم دی نو دا موږ ته ډوول سپیکر راکوي. اوس په دې کې چې کوم نور فیچرز دي نو دې کې فنګر پرنټ چې کوم دی نو په ریر ماونټډ چې کوم دی دې کې فنګر پرنټ دی. په دې کې چې کوم دی نو دوه کلرز به راځي، یو دې کې ګرې کلر دی او یو دې کې ګرین کلر دی. د بیټري خبره وکړو دلته کې 4000 mAh چې کوم دی نو بیټري لګېدلې ده. اوس چې کوم دی نو دا موبایل په خپل پرایس سره د دې پرایس چې کوم دی نو دا دی 15,999 مطلب 16,000 روپۍ چې کوم دی نو د دې اوفیشل پرایس دی. نو اوس دا موبایل په خپل پرایس کې چې کوم فیچرز دي د دې نو دا ښه ښکلی موبایل دی په دې پرایس کې. او د دې د چپسیټ خبره وکړو نو دې کې سنیپ ډریګن میډیا ټیک هیلیو P22 چې کوم چپسیټ لګېدلی دا هم هغه چپسیټ دی کوم چې تاسو ته انفینکس نوټ 7 لایټ کې ملاویږي، ټیکنو کې 115 کې او د انفینکس چې کوم دا هوډ 9 سیریز دی. نو تاسو د هغې پرایس ته مه ګورئ لکه هغه هم دغه 20,000 او 18,000 نه والا سټارټ کېږي، 20,000 او 21,000 او دا چې کوم دی تاسو ته په 16,000 کې ملاویږي. دا چې کوم دی په خپل دا موبایل په خپل پرایس کې د دې فیچر سره ډېر ښه موبایل دی. اوس چې کوم دی نو دا د دې چې کوم دلته پاکستان کوم ډسټریبیوټر دی نو دا ایرلینک والی دی. ایرلینک چې کوم دی کمیونیکیشن لیمیټډ دا یو ډسټریبیوټر دا یو کمپنۍ ده څنګه چې ایډوانس ټیلیکوم والی دی چې کوم هغه د نوکیا سره دي دغه شان دا ایرلینک والی دی. نو تاسو اوس د دې یو بل فون هم چې کوم دی نو هغه به هم دې سره لانچ کېږي. هغې باره کې ما زه یو ویډیو ما جوړه کړې دی سپیسیفیکیشن او پرایز. خو تاسو هغه کتلی غواړئ د هغې لینک به زه ډسکرپشن کې ورکړم. هغې نوم چې کوم دی نو الکاټل 3X دی او 3X هغې چې کوم دی هغې ځان د سیپریټ یو ویډیو ما جوړه کړې ده. تاسو که هغه کتلی غواړئ د هغې لینک ډسکرپشن کې شته. اوس تاسو دې فون باره کې ستاسو څه رایه ده چې دا په دې پرایس کې دا څنګه دی، ښه دی ښه نه دی؟ تاسو ما خپله رایه چې کوم دی کمنټ سیکشن کې ووایئ. نن ویډیو تاسو ته څنګه ولګېده؟ که تاسو زما ویډیو خوښه شوې وي نو تاسو زما ویډیو لایک کړئ، خپلو ملګرو سره دا شیر کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ. نن لپاره دا ویډیو اینډ کوم. والسلام.